السلام علیکم و رحمت الله. ګرانو ملګرو، ښه راغلاست. بخت الله بهار یم او یو ځل بیا تاسو ته حاضر شوی یم چې د مهاجرت په تړاو نوي معلومات تر وړاندې کړم. دا معلومات ډیر غنی معلومات دي او د هغو کسانو لپاره خو یو بهترین چانس دی څوک چې غواړي چې استرالیا ته لاړ شي. هیله من یم چې ویډیو تر پای وګوري. استرالیا د څلورو کلونو په درشل کې 15,000 افغان کډوال منی. د استرالیا دولت هغو افغان مهاجرو ته چې په استرالیا کې ژوند کوي 15,000 ویزې ورکوي او نوموړي مهاجر به د دغو 15,000 ویزو له مخې د خپلو کورنیو غړي استرالیا ته په اسانه ډول بوزي. دا زره ویزې بیا په استرالیا کې د کارګرو د طبقې د کمښت له امله افغانانو ته ورکول کیږي. هغه اشخاص چې په یوه یا دوو رشتو کې کاري تجربه لري دا فرصت د دوی لپاره یو طلایي فرصت دی. یعنی د دې 10,000 ویزو په برخه کې دې اپلای ورته وکړي او هماغه 15,000 نورې ویزې چې دي هغه بیا د هغو کسانو لپاره یو فرصت دی څوک چې په استرالیا کې اوسیږي او دلته په افغانستان کې د کورنۍ غړي وي. او کله چې د استرالیا دولت د نوموړي ویزو ته د ثبت نام کولو فورمونه لینک ته پورته کړي، لینک او د ثبت نام فورمې به یې له تاسو سره شریکې کړم. تر هغې زموږ د یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ او راسره ملګری شئ. اوس مهال د کارګرو له سخت کمښت سره مخ ده او د دولت دننه او بهر د کارګرو د کمښت په مورد ډیری وخت بحثونه او جنجالونه موجود وي. پاتې دې نه وي چې د 2020 کال په اګست کې هم استرالیا 3,000 افغانانو ته ویزې منلې وې. الیکس هاوک د استرالیا د مهاجرت وزیر د تیر جمعې په ورځ په یوه اعلامیه کې وویل چې اشخاصو ته د مهاجرت په برخه کې اسانتیاوې راوستې دي. هیله من یم چې دا معلومات ستاسو د خوښې او پسند وړ ګرځېدلې وي. معلومات لپاره زموږ د یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ او راسره ملګري شئ. موږ به وکولی شو چې تاسو ته هغه فرصتونه در وړاندې کړو د کومو فرصتونو ډیری وخت لیوال وي. تر بیا ښې چارې. د الله په امان.